ننګرهار ولایت مرستیال تعمیم عارف مومند سره د لړم په شپږمه ولایت مقام کې د اسنافو او کسبګرو مشرانو خپلې ستونزې او غوښتنې د حل په موخه شریکې کړې. د اسنافو او کسبګرو سرپرست تاجي عزالرحمن عرب د ولایت مرستیال ته په ټولو چارو کې د همکارۍ ډاډ ورکړ. نوموړی ویل چې د اسنافو او کسبګرو اتحادیه کې 95 صنفونه لري او دوی چمتو دي چې په ټاکنو په ترڅ کې خپل مشر وټاکي، خو یو شمېر کړۍ د دوی په چارو کې لاسوهنه کوي چې لامل یې د دوی په منځ کې ستونزې رامنځته کړي. د همداراز له ننګرهار مرستیال والی څخه په دې ولایت کې د خرګوټي جوړېدو په موخه د ځمکې غوښتنه هم وکړه. ننګرهار ولایت مرستیال تعمیم عارف مومند اسنافو او کسبګرو سرپرست حاجي عزالرحمن عرب او مشرانو څخه مننه وکړه چې حکومت سره همکاري کوي. نوموړی اسنافو او کسبګرو مشرانو ته ډاډ ورکړ چې ښاروالۍ او اړوندې ادارو ته به د اسنافو او کسبګرو اتحادیې د مشر ټاکلو په موخه د لازم اجراتو سپارښتنه وکړي.